خزا د اسلام په هنداره کې خزا او عدالت اعدلوه واقرب للتقوى جباره تاسو عدالت وکړی دال پرهیزګری سره نګدی اړی کلری دغه خبرونه د بشري حقوقو او د رسنیو د سار ادارې لخوا تاسو ته وړاندې کیږي. ملګری ملتونه اټکل کوي چې د نړۍ څلورمه برخه ښځې په لرې پرتو سیمو کې ژوند کوي او همدارنګه شواهد هم ښیي چې په لرې پرتو سیمو کې اویا سلنه د کرنې ځواک له ښځو څخه جوړ شوی. په افغانستان کې اوس مهال د هیواد په لرې پرتو سیمو کې اویا سلنه ښځې په وړو او منځنیو کرنیزو پروژو کې بوختې دي چې له محصولو ګټو څخه یې ګټه اخیستل کیږي. محصولاتو څخه یې البته افغان میرمنو تل دا ثابته کړې چې د کرنیزو فعالیتونو وړتیا لري او کولی شي د اقتصاد په برخه کې مؤثر رول ولوبوي. دا چې افغان ښځې څومره کولی شي چې په هیواد کې اقتصادي برخو کې مؤثره رول ولوبوي د دوی پر وړاندې محدودیتونه څه دي پر همدې خپرونه کې له میلمنو څخه بحث لرم. زه الیاس زیرک یم، په تخنیک کې احسان راسره ملتیا کوي. دغه خپرونه د بشري حقونو د څار ادارې لخوا تاسو ته وړاندې کیږي. په پیل کې زه غواړم چې دواړو میلمنو ته چې د خپرونه کې مولوی صاحب عبدالصمد ماویه او تر څنګ یې د اقتصادي چارو کارپوه نصیر عباسی سره نن ګډون کوي، دواړو ته په خپرونه کې ښه راغلاست وایم. تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. ډېره مننه. سلامت اوسئ. له هر څه وړاندې موږ پر همدې موضوع واکس پاپونه او کلیپونه اخیستي دي او رپورټ مو پرې جوړ کړی دی. رپورټ به واورو، بېرته رسنیږو او له میلمنو څخه به بحث پیلوو. د خوست ولایت یو شمیر اوسیدونکي په کورنۍ کې د نارینه او ترڅنګ د ښځو کار او اقتصادي برخو کې ونډه مهمه بولي. دوی وایي چې په ځینو لرو پرتو سیمو کې ښځې مالداري او زمینداری کوي او له همدې لارې خپلې اړتیاوې پوره کوي. ښځه په اقتصادي برخه کې ډېر مهم رول لري، لکه په افغاني ټولنه کې لاسي صنایع شو، مالداری شو. نو باید ووایم چې په اقتصادي برخه کې باید ښځې ته برخه ورکړل شي. په افغاني ټولنه کې ښځو په اقتصادي برخه کې مهم رول لوبولی، لکه د غلیو اوبدل، خیاطي او مالداري. نو اړتیا ده چې ښځو ته په اقتصادي برخه کې ونډه ورکړل شي. د اقتصادي چارو کارپوه نصیر عباسی وایي په کورني اقتصاد کې ښځې اساسي او بنسټیز رول لري او د نارینه وو ترڅنګ ښځې هم کولی شي چې د خپل ژوند پر مخ بیولو لپاره کورنۍ کې مهم رول ولوبوي. لکه څرنګه چې انسان یو ټولنیز مخلوق دی، نو د نارینه و سربیره میرمنې هم د نورو برخو ترڅنګ په اقتصاد کې اساسي او بنسټیز رول لري. نو هره کورنۍ د خپل ژوند د پرمخ بیولو لپاره، د خپل ژوند د پرمختګ لپاره اقتصاد ته اړتیا لري. نو د نارینه و ترڅنګ میرمن هم کولی شي د خپل کورنۍ اقتصادي اړتیاوې پوره کړي او د خپل ژوند سطح پورته یوسي. ټولنیز فعال او خبریال اسماعیل حکیمی په دې نظر دی چې ښځې د نورو برخو په څیر په کورنۍ کې اقتصادي برخه کې هم مهمه ونډه لرلی شي. د ده په خبره په مالدارۍ سربیره له لاسي صنایعو هم دوی یوه اندازه پیسې ترلاسه کولی او خپله کورنۍ چلولی شي. ښځه د نورو برخو په څیر په اقتصاد کې هم مهم رول لوبولی شي، لکه په مالدارۍ، لاسي صنایعو او نورو برخو کې باید ورته ونډه ورکړل شي. که څه هم په هیواد کې ښځې کار او زده کړې ته اجازه نه لري، خو بیا هم د هیواد په ځینو سیمو کې یو شمېر میرمنې د غالیو اوبدلو، لاسي صنایعو، مالدارۍ او د اړوندو نورو کارونو په کولو سره خپل کورونه چلولی شي. همدې موضوع اړوند رپورټ مو اورېدو. قدم نوردونکو، په وروستیو برخو کې بیا تاسې هم کولی شي موږ سره برخه واخلي او همدې موضوع پر اړوند نظریات را سره شریک کړي. بس به له مولوي صاحب څخه پیل کړو. چې مولوي صاحب، په افغانستان کې موږ او تاسې په لرې پرتو سیمو کې ښځې لکه غالي اوبدل، مالداري، څاروي ساتي، اسلام څومره حق ورکړی ښځې ته چې له باندې ووځي او کار وکړي؟ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو اصدق القائلين اعدلوا هو اقرب للتقوى، صدق الله العظيم. دی هوا رادیو اوریدونکو، جناب نصیر عباسی صاحب، زیرک صاحب، دی ټیم ټولو غړو سلامونه.
الله جل شانه دی ور کی چې هغه خبره چې مونږ دلته کوو خپل هم عمل پیو کو او زمونږ اوریدونکو ملګری هغه هم عمل پیو کی. اصلی مسله مونږ تاسو خو په دې رادیوګانو کې مطبوعاتو کې په تلویزیونونو کې دا خبره ډیره اورو په منبرونو باندې علماونه هم اورو خو هغه څه چې مونږ ته په ټولنه کې په هغه باندې عمل کول ضرور دی هغه مونږ نه پلی کوو. هغه ټول که تعلیم یافته خلق دی که بې تعلیمه خلق دی هغه خلق هغه حق چې الله جل شانه یو نارینه ته ورکړی دی هغه حق چې هغه الله جل شانه یو زنانات خور ته مور ته او کور بیبی ته ورکړی دی هغه حقونه مونږ په ټولنه کې نه ورکوو. د دې سراسرا لکه څومره ښځې د دې مشکلاتو سره مخامخ دي همدومره نارینه هم مخامخ دي په کلي کې په قوم کې په کلي کې یو کس د کلیوالو مشر وي ټول هغه حقوق چې کلیوالو ته رسیږي هغه د کلي مشر نه ورکوي هغه حقوق چې د قوم مشر وي قوم مشر خپل قوم ته حقوق نه ورکوي هغه مشر چې هغه د ولایت په سطحه مشر وي یا د ولسوالۍ په سطحه مشر وي هغه خپلو وګړو ته حق نه ورکوي هغه نارینه چې په کور کې مشر وي خپلو متختو کسانو ته زمنو ته لویانو زمنو ته ورارونو ته حق نه ورکوي هر څه یې په خپل لاس کې نیولی وي هغه ښځه هغه خواښې هغه اندرور چې هغه په کور کې مشره وي هغه خپلې وریندارې ته خپلې ننګور ته حق نه ورکوي. نو په دې وجه باندې مونږ په مختلفو طریقو سره زمونږ خویندې خصوصا چې په کورونو کې بندې وي سارې وي هغه ډېرې په عذاب دي په تکلیف دي د خپلو حقوقو ته لاسرسی نه کیږي نو نه محکمې ته لاسرسی کیږي نه سرنوالۍ ته لاسرسی کیږي نه هغه حقوقي عدالتونه چې کوم دي په ولایاتو کې یا په مرکزونو کې هغو ته هم لاسرسی نه کیږي. یو قسم پیغور ځان ته بولي خصوصا د میراث په حکله میراث ښځو ته مونږ په وطن کې رواج نه دی سره له دې چې دا رواج د قرآن عظیم شان سره او د حدیث نبوي سره په ټکر کې دی خاص ټکر کې دی هیڅ شرعي عذر څوک نه لري چې دې ته خپل شرعي حق ورنه کی. نو په دې اساس باندې زمونږ خویندې چې کومې دي هغه د پیدایش نه د ولادت نه تر قبره پورې په تحذیر کې وي په تهدید کې وي په مشکلاتو کې وي هغه حقوق چې الله جل شانه ورکړي دي هغه مونږ نه ورکوو. د مثال په توګه د میراث یو مهم حق دی دا فرض دی چې مونږ خپل خور ته خپل لور ته خپل وریرې ته خپل ترور ته په صحیح طریقې سره وسپارو خو دا چونکې مونږ په وطن کې رواج نه دی نه یې ملا ورکوي نه یې دینی عالم دا حق ورکړی دی نه چارواکي ورکړی دی نه قومي مشر ورکړی دی دا حق ټول سترګې پرې پټوو نه تعلیم یافته ورکړی دی نه ډاکټر ورکړی دی نه جی انجینر هسې په سلو کې په درو زرو کې پنځو زرو کې یو نیم کس هغه هسې خپل ځان په ګټې باندې خپل ترور خور لور استعمالوي چې میراث یې بیل کې بیا خپله کې سر تقسیم کی. نو په صحیح معنو سره جناب زیرک صاحب حق نه ورکوو د تعلیم حق نه ورکوو د علم حق نه ورکوو د تجارت حق نه ورکوو عربو شو دې خبرې ته چې د میراث چې کله ښځه اخلي یا مهر اخلي مهر د څه دپاره اخلي ښځه خو دې دپاره اخلي چې د دې مال وستلی شي د دې مال په دې باندې نفع ځان ته راوړي. نو تجارت اصلي مقصد دا دی د مهر یا د میراث چې خپله ښځه په خپل ځان باندې ځان بسیا کی خود کفایه کی په دې باندې تجارت وکي کاروبار وکي د تجارت دپاره یا د زمینداری دپاره یا د هغه دپاره سره د دی چې د ښځې حق د لور حق تر بلاغته پورې او د ښځې خر تر طلاق یا مرګه پورې دا په میړه باندې دی د ټول کړوړه بدای کوي خو د مهر چې خلی په دې معنا باندې چې دا په دې مهر باندې خپل تجارت کاروبار روان کی تر څو د دې اقتصاد لوړ شي په راتلونکي کې که د ته بعضې مشکلات پیښ شول نو دا به یا میړه مړ شو بچیان یې وړه نو دا چې کومه د میراث کله ورته فاتې شو دا به په دې باندې مال تجارت کوي. جناب زیرک صاحب که چیرې ته هغه ګټلی مال یا تا ته په مهر کې رسېدلی مال ځکه دا د دې حق دی
دا ته کېږ دی پرېږېږ دی د وخت په تېرېزې تېرې دوسره کرنسۍ بدلېږي یا د تجارت سامان بدلېږي هغه دې ته نقصان کوي نو الله جل شانهو په چا باندې نقصان نه دی نه لورېږي نو په دې اساس باندې ښځې ته هېڅ مشکلات نشته چې تجارت وکړي د مهر مقصد همداغه ده چې دی په خپل مهر که دې لي چې ته دې تجارت نه شول کوله دې د تجارت اجازه نه لرله مهر بیا دې څه د پاره خو میړه باندې د رزق د نفقه حق ده بس په هغه به هغه کولو استعمالولو همغه نفقه به ورته رسېده قسوت جامه به ورته رسېده مسکنت د کور بندوباست به ورته کېدو نور د دې دغې مال ته څه ضرورت و خو دا مال په دې اساس باندې شریعت ور کړی دی چې دا تجارت په وکړي لکه خدیجه الکبرا رضی الله تعالی عنها هغې به تجارت کولو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله بیبي په نکاح کړه په ډېر ستر عمر کې بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هغې په مال باندې تجارت کولو یعنی دا وکیل هم نیولی شي په خپله هم تجارت کولی شي هیڅ مشکل نشته خو مونږ علما دینی علما یا د مونږ مذهبونه یا د مونږ دین دې ته خاصه پاملرنه کړې ده چې باید په شرعي چوکاټ کې وکړي او په پردې کې وکړي په چې دا بې پردې نشي دا بې ستره نشي دا بې عزت نشي څومره چې اسلام حق ورکړی ده د مال جمع کولو همداسې د تجارت حق هم ورکړی ده که چیرې دا تجارت ونه کړي د دې مال ضایع کېږي د دې مال خرابېږي لکه مونږ تاسو ولیدل ډېرو خلکو سره به پاکستانی روپۍ ورسره وي یا به تېر وخت کې د تېر افغانۍ روپۍ ورسره وي هغه اوس هم په سندو صندوقونو کې ورسره ورستې شوې خرابې شوې دا تجارت په کولی نه شي نو مقصد په دې حساس باندې د دې مال زیان د دې مال ته زیان ورسېدو هیڅ کله الله جل شانهو په دې باندې نه د هغه پیغمبر په دې باندې خوښېږي چې یو انسان ته په مال اولاد کې ضرر ورسېږي ځکه الله جل شانهو فرمایي په قرآن عظیم شان کې چې المال والبنون زینت الحیات دا د دې دنیا ژوند چې کوم ده دا په مال سره او په بچیانو سره مال کې مختلف رقمونه راغلي دي د موټرو تجارت شو د ځمکو تجارت شو د پټیو کرونده شوه مون خلق بدوا بازی وایو چې شکا قرونه په خزونه شکا قرونه بنه پکوي خو که په دا په خپل خود خواخ باندې تجارت کوي زمیدارا کوي او بل کاروبار کوي د چوکاټ په د دین اسلامي چوکاټ کې هغه ته د پاره جایز ده خو سخت کارونه چې کوم دي په یخ سرعت کې چې دا غوی میړه ولري پلار ولري بیا به سخت کارونه نه پکوي کچیری دا مجبور شوا بچیان وړه دي او د دې ورثه چې کوم دي کونډه شوا یا مقصد د غاسی په کور کې پاتې شو چې زه بازي خزي دې میړه نه کوي کنه یا زه بس په کور کې وخت راوای شم لکه مونږ ته ضرور نه ده چې مقصد خامخا به وا خزوي کول شي یعنی نکاح په څو وجوهاتو سره واجب فرض او سنت کنه نو په دې اساس سره عموم کې مونږ ورته وایو چې سنت ته نکاح ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې تاسو نکاحونه کوي او ولادونه بچیان زیږوي زه به ورځ قیامت کې په خپل امت ډیروالي باندې فخر کوم نو په دې اساس باندې سنت ته هو کچا بیا ونه کړو بازی وانی مخزه پاتې شو نه غختل چې زه نکاح وکم هغه دې لپاره هم تجارت جایز ده هم زمیدارا جایز ده هیڅ مشکل نشته خو د په ساتر کې د شریعت په چوکاټ کې او شقه کورونه چې کوم دي په خزو باندې کول په زور په جبر باندې دا بیا نجایز کار ده باید په عموم صورت کې خزی چې کومې دي هغه میړونه اولادونه لرونه د هغې کلک ساتنه وکړي هغه شکا کرونو ته ور مخه مخ نه کړي مونږ تاسو ډېر ګورو داسې ښځې دي چې میړه هم ساتي بچیان هم ساتي ډېرې قوي ښځې دي ډېرې تکړه ښځې دي او میړه یې قرار ورته ناست وي یا زوړ وي یا سپینګیری وي یا کار نشي کولی یو مرض لري ټول د کور مصارف د کور کرونه ځمکه څاروي بیا د بیما هغه ټول کارونه یوازې په یوازې باندې هغه د هغه سړي ښځه ترسره کوي نو که خپل میړه سره کوما کوي مشکل نشته خو میړه د پاره چې توان وس ولري یا پلار یې توان وس ولري هغه نه بیا به په ښځې باندې کار نه کوي او که کله مجبورې ده شکا کارونه هم کوای شي په اسلام کې څه معنی نشته د دې پاره چې دا خپل ځان د پاره نفقه وګټي یوه ښځه ده په ځان باندې تکلیف تیروي د مهر پیسې اخیستې دي ډېرې دي ورسره تجارت کاروبار کوي دا کولی شي چې ډېر ځان باندې ځان ستړی کړي او مقصد دا ده چې وایي کې خپل فامیل ته په خرڅه وګټي ځان ته پیسې جامع کړي هیڅ مشکل مونږ نه د دین اسلام هیڅ مشکل نه ورسره لري خو په زور به په چا باندې کار نه کوي په ښځې باندې هغه هم په سړي باندې هم په زوی باندې هم په لور باندې هم په ښځه باندې
هم په مور باندې ته د حق نه لري چې د خپل اندازې نه زیات مونږ حق کار ته شکا کار وایو چې د خپل اندازې نه زیات شي نو په حق صورت کې شکا کار مانه دی هغه په هر چا سره چې مزدور سره پردي مزدور سره هم مانه دی یوازې ښځه نه دی پردي مزدور سره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حجۃ الوداع په موقع باندې دا خبره وکړه خپل صحابه او ته پیغمبر سلام په ټول عمر کې یو حج کړی دی ودا دا منه چې رسخات پیغمبر سلام د هغې نه ورسته بیا وفات شو نو حج صحابه او ته چې صحابه او دی ما تاسو د خپل مزدورانو سره او د خپل بیبیانو سره خزو سره سخته گزاره کوي خپل مزدورانو سره شکا کرونه ما کوي یا خپل خزو سره سختی ما کوي بعد ورځ ما ور سره کوي نو په دې اساس باندې لکه څنګه چې خزا د دې کرونو نه معاف ده همدغه رقم ته پردای سړی چې تاته مزدور مزدوري کوي غلامي کوي غلامي یا مزدور دی هغه سره به هم الله جل شان هو په هغه باندې شقا کار زیات بوج اچول حرام ګرځولی دي مانه ده نو خصوصا په خځې باندې ښځه خو کمزورې قوم ده ځکه دومره قوي اړ نه لري نو په دې اساس باندې نارینهو ته پکار دی چې په د ښځې سره ډېره ګزاره وکړي داسې نه چې دا دښمني ورسره کوي او ښځې باندې ځان ساتي نه باید ښځه دای وساتي بلکل ډېره مننه قدرمنو اوریدونکو ښځه د اسلام په هنداره کې د عامه پوهاوي خپرونه ده دغه خپرونه د بشري حقونو د څار ادارې لخوا وړاندې کېږي چې نن مو موضوع ټاکلې ده په کورني اقتصاد کې د ښځو رول رضوا باسي صاحب تاسو ته چې په کورني اقتصاد کې د ښځو مهم او مؤثر د هیواد لپاره په اقتصاد باندې څومره اهمیت اغیز کوي دوی چې کله په اقتصاد کې برخه واخلي مثلا کورني اقتصاد باندې څومره مهم او مؤثر دی چې دوی ونډه واخلي د هر څه نه مخکې لومړی سلام تا ته بیا ستاسو درنو همکارانو ته او ګرانو اورېدونکو ته وړاندې کوم دا چې د یو هیواد د پرمختګ یو لامل هم اقتصاد دی د هیواد ترقۍ د هیواد انکشاف لپاره یوازینی لامل اقتصادی کومه ټولنه کې چې اقتصاد وده وکړه هغه ټولنه پرمختللې ټولنه بلل کیږي او که چیرې اقتصاد پرمختللی نه وي هغه ټولنه د زو په نقطه کې قرار لري نو د یو هیواد د اقتصاد پراختیا کې دوه مهم عامل چې یو طبعي منابع دي او دوهم بشري قوه ده نو که چیرې یو هیواد دا دواړه عوامل ولري نو پرمختللی هیواد دی او که چیرې دا دواړه عوامل ونه لري هغه هیواد پرمختللی نه دی نو د طبعي منابعو لپاره بشري قوې ته ضرورت دی نو له طبعي منابعو څخه چې استفاده کوه بشري قوه کې ښځې هم شاملې دي نارینه تر څنګ ښځه هم باید ښځې هم شاملې او نیمایي برخه تشکیلي وي د بشري قوې نیمایي برخه تشکیلي وي ښځې او که دا نیمایي برخه کار وکړه د ټولنې د نیکبختۍ لامل ګرځي ټولنه نیکبخته کیږي همداسې که تاریخ ته وګورو ښځو په مختلفو دورو کې همداسې په اقتصاد کې فعاله ونډه اخیستې ده نو ښځې د بشري قوې نیمایي برخه تشکیلي وي همداسې ښځه که د نارینهو سره تر څنګ د کورنۍ په اقتصاد کې برخه واخلي نو د یوې کورنۍ اقتصاد لوړولی شي یعنی ښه کیږي او که داسې مثال ورکړو چې یو کورنۍ مثال یو نارینه غړی لري هغه د خپلو کورنۍ لپاره کار وکړه اقتصاد به یې وده وکړه او که ښځه هم ورسره په دې برخه کې برخه واخلي اقتصاد به یې وده وکړه نو دا معلومه خبره ده چې د خاوند تر څنګ ښځه هم برخه واخلي نو د ژوند سطحه به لوړه وي او اقتصاد به پرمختللی وي همداسې زموږ او تاسو په هیواد کې په اوسنۍ هغه کې چې زموږ په هیواد کې غالۍ اوبدل دي او کالین اوبدل ته فکر وکړو خیاطي ده چې په نړیواله سطحه یې څومره بازار موندلی دی څومره هیوادونو ته ځي څومره هیوادونه یې خوښوي هغه هیوادونه چې پرمختللي دي پرمختللي وسایل لري د اوبدلو لپاره ماشینونه د هغو په نسبت زموږ او تاسو د ښځو لاسي کار څومره پرمختللی دی څومره بازار یې موندلی او څومره ارزښت لري نو واقعا ښځه چې ده په کورني اقتصاد کې مهم رول لري ډیره مننه عباسي صاحب مولوي صاحب تاسې د عباسي صاحب خبرې واورېدې چې اقتصاد کې ښځه ډیره مهمه ده مهم رول یې لوبولی دی که چیرې موږ او تاسې فکر وکړو په لرې پرتو سیمو کې که چیرې ښځو ته که څه هم برخه ورکړل شوې ده خو ځینو ځایونو کې برخه ورته نه ورکول کیږي یا مشورې ورنه نه اخیستل کیږي که دوی څخه په کورونو کې مشورې وانه اخیستل شي کور کې همدا ښځه ده چې کورنۍ که خاوند لاړ شي نورو ځایونو ته کار وکړي که دوی څخه مشورې ونه غوښتل شي څه به پېښ شي ستاسې په اند جناب زیرک صاحب محترم عباسي صاحب ډېرې په ځای خبرې وکړې
خزه چې کومه ده ما مخکې ډېر په تفصیلي معلومات ورکړل چې خزه د ټولنې نیمایي برخه تشکیلوي، هغه په جمعې کې وي که په کور کې وي که په قوم کې وي که په کلي کې وي. زموږ لرې پرتې سیمې په هغه ځای کې تعلیم کچه کمه وي، خلک یې اکثر زمینداری کوي یا د څارویو نه په استفادې سره اقتصاد لاسته راوړي. نو په دې اساس باندې هغه کورنۍ چې هغه څاروي لري په کورونو کې، خصوصا په غرییزو علاقو کې ځمکې کامې وي، اکثر خلک استفاده د څارویو نه کوي، د هغو د محصولاتو نه استفاده کوي. نو موږ په ګډو کورونو کې دوه ورونه وي، درې څلور ورونه وي، د هغې په چوکاټ کې زنانه هم وي، بیا هر کار دپاره زنانه هم ګمرل شوي وي او سړی هم ګمرل شوي. مثل تو مثلا موږ په لرو پرتو ولسوالیو کې یا په غرونو کې یا په لرو ځایونو کې هلته چې یو کور وي لاس پنځلس ساره مال لري یا شل ساره مال لري، نو د دې په کور کې چې کومې زنانه وي د هغه د شودو بندوباست، د ترو بندوباست، د کورتو بندوباست، د یو قسم بل شای جوړیږي خرپین په نوم باندې موږ ورته وایو، تاسو چې هر څه ورته ډېر زیات مصرف پې کېږي په هغه شي باندې. نو دې شي ته کلکه توجه چې کومه ده هغه زنانه کوي، د وښو راوړنو ته، د ورکونې ته، د هغه چې کومه ده د خاص بیا د خرڅونې دپاره یا د اخیستنې دپاره یا د څرونې دپاره چې په غره کې وڅروي څړځایونو کې، په هغې ځایونو کې بیا توجه مسؤلیت ټوله د نارینه وي. نو په شریکه باندې کار کوي، په اسلام کې په شریکه باندې کار څه معنا نه دی، خو د پردې خیال ساتل ډیر ضرور دی، ورکه خصوصا دې کې خو محرم وي، کورنۍ کې خو چې څوک اوسي هغه خو سره خپل وي. نو ښځه مقصد دا ده چې د خاون سره باید کوماک وکړي، ځکه زموږ تاسو خصوصا غریبه ټولنه ده، کمزوري ټولنه ده، او که چیرې یو نارینه وي هغه کور ته بدبي محفوظي هم راولي، نور څاروي هم راولي، غوام راولي، میخې راولي، خو چې کور کې کله زنانه لاس نه ور سره وړي هغه تنه مردارېږي، تنه مړه کېږي، د هغه د لوږې نه خرابېږي، ماشومان هم بیا په صحیح طریقې سره نه تعزیه کېږي، هغه ته شوده نه رسېږي، مسته نه رسېږي، هغه ته غوړي نه رسېږي. نو په دې اساس ماشومان هم بیا کمزوري رسي او توان سره هم کېږي. ولې دا ښځه هم باید د خپل میړه سره په دې کارونو کې کوماک وکړي، او میړه هم یا ورور هم د دې لپاره هم پکار ده چې سخت کارونه، درنده کارونه، هغه کارونه چې تر څو پورې د ده په توان کې وي باید خپلې ښځې سره، خپلې خور سره، خپلې مور سره کوماک وکړي. داسې هم نه چې چیرته دنیا کې یوه ورځ یوې ښځې زړې ښځې را خبره راته کوله او چې لور مې ډېر په عذاب ده، د پلنکي کور کې یو د مخې کټای و چې نه لري، د مخې بچای نور په دنیا کې چې څومره رقم ته څاروي دي کور ته یې راوستي دي، نو دې باندې نه پوهېږي چې ودرېږه دا ښځه د مړی خوراک ته لیا ده، وخت لري که نه لري، المانځه ته وخت لري که نه لري. نه، داسې شکا کار به په هم نه به په ځان کوي، نه به په ښځې باندې کوي. او ځکه پیغمبر علیه الصلات وسلام په وخت کې به صحابه و روژې لرلې، او بیا پیغمبر علیه الصلات وسلام ورته وویل چې نه، تاسو باندې ښځې هم لږ حق لري او تاسو باندې نفس هم حق لري چې روژې ډېرې لري خو کمزوری کېږي، نفل چې ډېر کوي په جمعت کې خو ولې ضعیفک علیک حق، ولې نفسک علیک حق، ولې زوجک علیک حق. پیغمبر علیه الصلات والسلام ورته وفرمل چې تاسو زما پر کم کوي نشئ کېدای، تاسو باندې نفس هم حق لري چې ډېرې روژې ولري بیا کمزوری کېږي، تاسو باندې خوبونه هم باید وکړي، تاسو باندې خپل ښځه هم حق لري چې ډېر کمزوری شي ټوله ورځ په عبادت کې لګیاوي، نفلي عبادت کې بیا تا نه حج حق هم پتې کېږي، کله چې ته ډېر په روژې لرې یا نفل کوې تا نه بیا د خپل اولاد د هغه میلمه حق هم پتې کېږي. نو په دې اساس باندې ډېر شکا کار، ډېر بوج به نه پاچوي، د مناسب د وخت د ضرورت په اساس باندې، خپل د وخت د تېرېدنو په اساس باندې ته کولای شي چې ښځه د خپل میړه سره کار وکړي، خپل ورور سره کار وکړي، خپل زوی سره کار وکړي، تر څو په خوسا فضا کې ژوند تیر کړي. او خاص مونږ علما ما مخکې هم درته وویل چې د پردې
ډیر پابند دي ځکه دین دی پردې پابند ده دین دی دین په خپل دا یو دین ده چې ته حلاله نفقه ګټې لکه ما مخکې وویل چې مهر دې دې پاره ښځې ته ورکولی کېږي چې هغه تجارت پو کی کاروبار پو کی پیسې پو وګټي خپل اولاده شیرازه وساتي تعلیم پې وکړي نو په دې اساس باندې دې ته هیڅ مشکل نشته مونږ تاسو ګورو په دې کابل کې ځان دې پاره اسلامي امارت اجازات ورکړی ده ځان ځان ته مارکیټونه دي د ښځو هغې کې ښځې سوداوي کوي مونږ تاسو ګورو په کلو کې هغه دوکانونه چې پنځه لس دوکانونه د سړیو وي هغه دوکان چې د زنانو دوکانونه دي په کلو کې په کورونو کې جوړ کړی دي ستر ستر دوکانونه دي په دې ګربزو کې په تڼیو کې په ځاځي میدان کې ځای مونږ لیدلی دي داسې دا ځایونه مونږ خبر ته لرو هغه د ښځو په ایماندارۍ سره چې هغه ښځه چې کومه وي انصاف هم ورکوي د سړي نه کمې پیسې ګټي او د سړیو نه یا دوکانونه هم ډېر چلیږي د دوی کوم زنانو سامانونه خرڅوي د ضروراتو سامانونه خرڅوي د کلي زنانه په آزاد فضا کې ورتللی شي هغه په خپلې تابې باندې هر قسم ته لباس او هر قسم ته ضروریات خوښولی شي او بیا یې په مناسب ریټ اخیستلی شي او ښځې سره غم کولی شي لږه غم کولی شي مشاجره هم کولی شي چې دا په دې باندې راکړه دا په دې نرخ باندې نو مشکل نشته دی انشاءالله العزیز دی دینی لحاظه هیڅ مشکل نشته خو باید شریعت په چوکاټ کې وي او د پردې خیال یې وساتلی شي نو که د پردې خیال یې نشي ساتلی خپل په کور کې هم په کور کې ننه دی وي میړه دی وي پردي خلک چې ورکړه راځي سړي نارینه مل ملاف ناسته پاسته دا هم حرام ده د پردیو بغیر د تجارت نه پردیو خلکو کره تلل بغیر د اجازې د میړه نه د پلار نه د ورور نه نو هغه شیونه چې هغه منی دی په اسلام کې هغه څرګند دي هغه شیونه چې هغه جایز دي هغه هم څرګند دي الحلال بین والحرام بین حلال هم څرګند دي او حرام هم څرګند دي خو مونږ تاسو د پاره مقصد مې د خبر دا و چې هغه خلک چې هغه په ذهنونو کې دا کیسه وي مونږ ته بعضې خلک چې کله تعلیم یافته خلکو سره مخامخ شو مونږ ورته ووایو چې دا ښځه چې کومه ده بې پردې لاړه نه شي نه بې پردې ولې پټي کې ولې کار کوي په هغه غره کې ولې کار کوي په هغه کې کور کې ولې کار کوي د مال هغه چې کومه د څارویو د مال او هغه ګندګي ولې صفه کوي نه مونږ ورته چې هغه هم جایز ده په ذمېداره هم جایز ده خو د شریعت په چوکاټ کې د پردې په چوکاټ کې هیڅ مشکل نشته تعلیم هم کولی شي کاروبار هم کولی شي کسب هم کولی شي هیڅ ممانعات نشته په دې باندې به زه فکر کوم چې انشاءالله العزیز د هغو ورونو خویندو اشکال حل شوي وي ډیره مننه قدرمنو اوریدونکو د اسلام په هنداره کې د عامه پوهاوي خپرونه ده چې د بشري حقونو د څار ادارې لخوا وړاندې کیږي عباسی صاحب راځو تاسې ته چې لکه څرنګه چې مولوي صاحب هم وویلې شریعت هم ورته اسلامي شریعت په چوکاټ کې اجازه ده چې ښځې تجارت وکړي کار وکړي که ښځې کار وکړي دغه د یو هیواد په صادراتو کې څومره مهم دی او څومره رول لوبولی شي لکه څرنګه چې ما د مخته هم اشاره ورته وکړه چې ولې نه بیخي ډېر که موږ د افغانستان غالۍ اوبدلو کالونه اوبدلو ته فکر وکړو په نړیواله سطحه څومره بازار موندلی څومره ارزښت لري او څومره هیوادونو ته صادرېږي هغه خلک یې خوښوي هغه هیوادونو ته ځي چې پرمختللي هغه وسایل او ماشینونه لري د هغو هیوادونو ته زموږ د مېرمنو لاسي کار هغه صنایع ورځي صادرېږي او د هغو په نسبت زموږ د مېرمنو د لاسي کار ډېر ارزښت موندلی دی په نړیواله سطحه او خصوصا په صادراتو کې د یو هیواد په صادراتو کې واقعا د مېرمنو دغه لاسي کارونه ډېر زیات ارزښت لري او هیواد ته یې ډېره د هغو د هیواد د صادراتو او سطحه یې ډېره لوړه کړې ده ډېره مننه ډېره مننه مولوي صاحب تاسې مخکې یادونه وکړه چې ښځو باندې شقه کار کول ښه نه دی یعنی شقه کار ورباندې ونه کول شي که ضروري وي نفقه پرې وي دوی دې بیا خپله وکړي که څه هم په افغانستان کې په ټوله نړۍ کې د ښځو مدافعینو او نورو د ښځو فعالانو په دې برخه کې کار کړی دی عامه پوهاوی شوی دی څه ناڅه خو ولې دغه ستونزه بیا هم تر ډېره حده لیدل کیږي او په ښځو باندې په لرې پرتو سیمو کې شقه کارونه کیږي لامل یې څه دی جناب زیرک صاحب لرې پرتو سیمو کې خو یو تعلیمي کچه ټیټه ده
لکه څرنګه چې زنانو باندې شکه کرونه کیږي یو په لسه په نارینهو باندې شکه کرونه کیږي. مونږ لیدلی دي هغه په غرونو کې چې هغه خلک پرته دي یا په کوچیان دي یا په کیږدیو کې دي یا په بنډو کې دي، هغه لکه څومره زنانا چې لس فیصده کار کوي نارینه یې دیرش فیصده کار کوي، په همغه اندازې سره چې نارینه څومره شکه کرونه کوي او دومره زنانام کوي مجبور دی هغې نه خلاصېدای نه شي، ځکه که چیرې زنانا لاس ورسره یو نه کي نو د هغه بچي ځکه هغه تعلیم نه لري، هغه کارخانه نه لري، هغه کاروبار بل نه لري، هغه ملداري لري، هغه زمینداري لري، نو مجبور ده. مونږ تاسو ګورو په بعضو ځایونو کې په بدبیما په غویانو باندې یوي کوي، په خرو باندې یوي کوي، دا کلبا کوي. نو هغې ځای ته بیا کله زنانا چې کومې وي پیاز وي پټټۍ یا لوګان نور داسې شیونه ګذرې وي چقندر وي، هغه بیا لکه څرنګه چې نارینه کار کوي همداسې زنانا هم کار ورسره کوي. مونږ لیدلی دي دا داسې نه ده چې په زنانو باندې کار کوي او نارینه یې نه کوي، خو دوی مجبور دي خپلې ښځې خپلې لور خپلې ورندارې په خپل وره باندې په خپل مېړه باندې په خپل ورور باندې زړه بدیږي. نو په دې اساس باندې خپلو بچیانو ته هم وایي چې منډو پلار سره مو کار وکوئ، راځوی زیم کوم تاسو یې وکوئ. نو په بازار کې اوس سهولتونه ډیر دي، په بازار کې دلته چې کله یو څوک کور جوړوي د مکسر ورته راخلی چې سیمټ هغه ګاډ کې سره سیمټ او څه ورته وایي ریک سره ګاډ کې په ډېر عادي حالاتو کې مقصد دا چې مکس یې کړي بیا یې په بام باندې په کوټې باندې واچوي، خو کله که دغه سیمټ او ریک شګه دا په لرې ترپي ولسوالیو کې هغه کوي ځایونو کې کار کوي، څو کوټونه کوټې جوړوي کورونه جوړوي د بامو سرونه جوړوي، نو هغه بیا په بلچو په کولنګو باندې سره ګډوي ځایونه پرې کوي په کولنګو باندې ځای ورته جوړوي او په بلچې باندې په بیل باندې هغه سره ګډوي، بیا په بکو کې یا په ټیمونو کې دا شی اچوي بیا کوټې سر ته خیجوي. ولې دا ځای کې په شهرو مدنیت کې په مدني ځایونو کې چې هغې ځای کې شار وي آبادي زیاته وي، په هغې ځای کې اکثره مشینګیري وي، شلم چاته درشم چاته په مشینګیري باندې آسي مټم خیجوي، ډېرې په آزادې فضا کې هغه ځای کې کار ته نه خلي استفاده ته نه کوي. نو په دې اساس باندې دلته سهولتونه زیات وي په مرکزونو کې په ګڼې ګوڼې ځایونو کې په لرې پرتو سیمو کې هلته سهولتونه کم وي، نو لکه څومره چې زنانا په تکلیف کیږي اندومره شقه کرونه اغم هم کوي نارینه هم کوي. نو د دې ځای په پرتله د مرکز یا د عامې آبادۍ په پرتله په لرې پرتو سیمو کې هم نارینه شقه کرونه کوي هم زنانا شقه کرونه کوي. ډېره مننه مولوي صاحب. راځو عباسي صاحب، داسې ته چې کورنۍ او دولت باید څه وکړي چې ښځې د کورنۍ اقتصاد په پیاوړتیا کې مهم رول ولوبوي، دولت ته څه پکار دي په دې برخه کې چې دوی ته تر څو زمینه مساعده کړي؟ موږ داسې وویلې چې دلته د اقتصاد وزارت دی، د کرنې او د مالدارۍ وزارت دی، دوی ته څه زمینه مساعده کړي چې تر څو دوی وکولی شي نور هم خپله برخه یا کورنۍ اقتصاد کې مهم رول ولوبوي؟ کورنۍ او دولت باید د هغو ملاتړ وکړو او د کار زمینه ورته مساعده کړو، مالی مرسته ورسره وکړو، د کار وسایل ورته چمتو کړو. په کوم کسبونه چې لري، کوم کسب چې لري، مثال خیاطي لري، د هغو لپاره د ماشین تهیه کول، د ماشین برابرول، همداسې د تارونو برابرول ورته، او پسې د کار زمینه ورته مساعده کړو، د کار وسایل ورته وغه کړو، او دغه بشري ځواک چې ښځې د بشري ځواک نیمایي برخه تشکیلوي بې ځایه ضایع نه شي. نو اصلا ملاتړ باید وکړو، هم کورنۍ او هم دولت، د هغو ملاتړ وکړو او د کار زمینه ورته مساعده کړو، او کوم وسایلو ته چې ضرورت لري د هغو مرسته ورسره وکړو او ورته تهیه کړو. ډېره مننه. قدم نو اورېدونکو، ښځه د اسلام په هنداره کې د عامه پوهاوي خپرونه ده چې د بشري حقونو د څار ادارې لخوا وړاندې کیږي. مولوي صاحب، تاسې ته راځو چې د ښځو اقتصادي رول د کورنۍ پر ماشومانو څومره اغېز کولی شي؟ دا چې ما مخکې هم یادونه وکړه چې خاوند اکثره وخت له هېواده بهر وي، یعنی موږ په لرې پرتو سیمو کې که وګورو زیاتره کورنیو کې خاوند ځي له هېواده بهر یا نورو ځایونو کې نورو ولایتونو ته ځي هغه کارونه کوي، ښځې کور کې وي،
ماشومان سره وی او ماشومان نو تربیت او ماشومان سره مثلا د دوی پالنه کې ډیر مهم رول لري. څه کول پکار دي چې د دوی ماشومان خزو ته څومره باید برخه ورکړل شي چې په دې برخه کې دوی کار وکړي؟ جناب زیرک صاحب، خزه یا مور د خپل ماشومان په پالنه کې یا د اقتصاد په لوړونه کې ډیر مهم رول لري. زمونږ او ستاسو ورونه یا کلیوال یا قومگیران یا وګړي هغه اکثر د باندې کارونه کوي او کور خپل ښځې ته ډیر عزت ورکوي، خپل ښځې ته پیسې راوړي، ورته کېږدي په کور کې چې دې د پاره د ماشومانو باندې مصرف کوه، دې ته لباس اخلا، دې ته کلی اخلا، دې ته د خوراک او سکاک د کتاب او د بکس او د نور د تعلیم او د تربیې زمینه برابروه. نو زموږ ډیر وکونه د ښځو سره وي اکثر کورنۍ کارونه، او یوازې زه وایم چې نرینه په بېله ځان باندې د کور ټول کارونه نشي کولای. موږ تاسو وایو، علماو لیکلي دي چې تعلیم مهم دی او که تربیه، اکثر علما په دې باندې متفق دي چې د تعلیم نه تربیه ډیره مهمه ده. خو تربیه چې کومه ده هغه د مور په لاس کې ده. ولې پلار یې ټوله ورځ د باندې شکه کارونه درنده کارونه کوي، دی هم کوشش کوي چې په خپلې ښځې باندې درنده کارونه یا په خپلې لور باندې یا په خپلې خور باندې درنده کارونه ونه کړي، خو بعضې وخت کې مجبوري شي. نو په دې اساس باندې ښځې دپاره هم دا پکار دی چې میړه ورته ووایي چې دا 1500 روپۍ مې تا ته د هفتې دپاره دیر کړې یا مې د خارج نه درته راولېږلې، ته په خپلو بچیانو باندې دا مصرف کوه. هغې ښځې ته هم دا شی نه دی پکار، ځکه محول الحال والاحوال دا خو د الله جل شانه په لاس کې دي. د حالاتو بدلول را بدلول، موږ تاسو ولیدل ډیر سرمایهدار خلک هغه ډیر سخت غریبان شول، او ډیر غریبان خلک سرمایهدار شول، او ډیر کمزوري خلک ډیرې سرمایه پیدا کړې، یا د تجارت په اساس یا په بل اساس باندې خدای پاک ډیر لاسته راوړنه ورته حاصله کړي. نو ښځې پاره هم دا مناسبه دی چې د 200 روپۍ د هفتې مصرف کېږي، دې دپاره پکار نه ده چې دا 1500 روپۍ ټولې مصرف کړي. که چیرې دا 300 روپۍ دا بچت کړي، بل وخت دپاره مهمه مسله ورته پیښه شي د مریضۍ یا د مشکلاتو، نو هغه بیا دا په ډېر په میړه ته ضرورت نه پیدا کېږي، یا کور بل نارینه ته داسې ضرورت نه پیدا کېږي چې دا پیسې را قرض کړي، یا عین موقع کې ورسره نه وي، د خارج نه ورته راولېږي. دا ښځه کولی شي چې په همدغو بچت پیسو باندې د خپل بچي تداوي، یا د خپل ځان تداوي، یا د خپل ضرورت د میلمه هغه فرفه کړي. داسې نه چې دا دې ته څومره پیسې رالېږي هغه ټولې په بچیانو بې ځایه مصرفوي. موږ تاسو کې اوس رواج دا دی، یوه سیالي دی چې یو کور والا خپل بچی ته 5 ګون په پړو د پاره ورکوي، او بل کور والا بیا 10 ګونان ورکوي په پړو د پاره، 10 ګونان. والله چې ډیرو خلکو ځمکه ورته خارڅ کړي دي په پړو د پاره، او خپلو زمنو باندې خپلو لونو باندې د 500 د 400 د 300 روپۍ د ورځې په پړ خوري، خو یو ټکی سبق نه پیوایي. زمن دغسې بس بدبی ما بډنګ ها، همدغسې لوپر ستر شي، همداسې بې تعلیم ستر شي، بیا خپل پلار ته هم خیری کوي، ځکه دا پورته پسینی دي پورته ولایتو خلک دا د پنډي ته نزدانه وایي. که نه نزدانه دا منا چې په وړکتوب کې ناز ورکي، او په چې کله ښځه او بچي پیدا شي بیا ورته چې ورکېږی مانه ښځه دې ملاس نه نسه، بیا بازار کې غټې غټې کتې د خرو غوندې بدبی ما اچولی وي، نه خپل ځان ته د فکر کړی وي، نه پلار ورته فکر کړی وي، په بیا شکه کارونه کوي، کاتو غونته د خرو غوندې کاتې اچولي وو په شا باندې ټول ورځ پنډیتوب کوي. او تاسو وګورئ دا پنډي به په وړکتوب کې یو نسبدار یو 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 پوست هلک لوی شوی وي، یعنی کور کې به ډېر نزولی شوی وي دا هلک. نو په دې باندې هغه بیا پنډي شي، بیا ډېر هغه لور هغه خور چې هغه په کور کې ناز ورکولی کېږي، بې ځایه مصرف پې کېږي، نزولی کېږي، د کور کارونه نه ورخیلی کېږي. کله چې هغه پردي کور ته کله واده شي، د هغې کوژدا وشي واده شي، بیا نو هغې نه مړی زده وي، نه ترکري زده وي، نه د جامو د کلیو مینځل زده وي چې خپل مېړه ته بې خدای په مختلفو مشکلاتو سره تاوتریخوالي سره مخامخ وي. ډېر زموږ وګړي مېړونه د ښځو سره چې د تاوتریخوالي په حالات ته رسېږي، هغه د مور او د پلار نه سالمه تربیه وي، چې سالمه تربیه یې نه وي ورخولې، د هغې غم یې نه وي کړی، ځکه
لکه څنګه چې ته د بچی د نرینا بچی تربیه کوې د هغه تجارت ته لار ورته برابروې د هغه کاروبار لار برابروې د هغه تعلیم د لاره برابروې همدارنګه هم ته باید خپل لور خپل د میړه د کور د حالاتو نه هم خبره کې د هغه د کارونو نه هم خبره کې هغه هم ور وښیې تعلیم هم ور وښیې علم ور په زده کې تر څو چې په راتلونکي کې دا د میړه کور ته ځي دا یو به تجربه ښځه وي دا یو فعاله ښځه وي او په راتلونکي کې به د دې سره نه د خواښې جګړه وي نه به د اندرور جګړه وي نه به د میړه جګړه وي نه به د سخر جګړه وي ځکه چې دا د خپل اخلاص کوي خپل د کار نه پوره وي هغه خپل تربیه ولري هغه ښځه بیا د مشکلاتو سره نه مخامخ کیږي نو موږ اکثر مشکلات چې کوم دي د فامیلی تربیه چې کوم کور کې نارینه ونه لري یا زنانه ونه لري بیا د مختلفو مشکلاتو سره په پردي کور کې مخامخ کیږو قدر منوردونکو تاسو هم کولی شي په خبرونه کې را سره برخه واخلي هم دې موضوع پر اړوند که کوم نظر لري له موږ سره کولی شي شریکې زموږ د ټلیفون یا د اړیکو شمیرې دي 0994 94 94 0994 94 94 او 0994 94 94 اړیکه اخلو سلامونه جوړ پخیر اړیکه مروغه ده جوړ پخیر الو اړیکه مروغه ده اړیکه یې پرې شوه بله اړیکه اخلو سلامونه جوړ پخیر اړیکه مروغه ده جوړ پخیر راځو تاسې ته عباسي صاحب ښځې له کاره منع کول له اقتصادي برخو نه لري کول یعنی ونډه ورته نه ورکول په اقتصاد د کورنۍ په اقتصاد څومره بد اغیز کولی شي جناب زیراک صاحب د ښځو هماهنګي زموږ لپاره ډېره مهمه ده هغه که د کار لاړ ښه وي او که په کورنۍ تربیه کې وي چې مولای صاحب هم ورته اشاره وکړه او په کورنۍ کې د کورنۍ د اقتصاد کنټرول لپاره وي نو ښځه له کاره منع کول د یوې کورنۍ اقتصاد ضعیفه کوي د کورنۍ اقتصاد ضعیفه کیږي هغه کسب چې ښځې زده کړی وي هغه ترې هیریږي او حتی هغه کورنۍ چې سرپرست نه لري سرپرست یې وفات شوی وي یا هم ډېر سپین ګیری وي نشي کولی خپلې اقتصادي اړتیاوې پوره کړو نو په داسې حالت کې چې د میرمنې یو کسب نه وي زده نو سوال ته اړ کیږي چې سوال وکړو نو په اصلا د ښځې له کاره منع کول په اقتصاد باندې ډېره بده اغېزه کوي او د یوې کورنۍ اقتصاد ضعیفه کوي ډېره مننه عباسي صاحب اړیکه لرو سلامونه جوړ پخیر وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نظر مو څه دی نوم مو څه و سهیل خوس خار څخه موضوع به مو حتما اوریدلی وي ستاسې نظر څه دی همدې موضوع په اړه که ښځو ته موږ په کورني اقتصاد کې ونډه ورکړو برخه ورته ورکړو څومره مثبت اغیز لرلی شي ستاسې په اند مننه کوم خزه په کورنۍ کې د هغو سره احتیاط وکړي هغو سره احتیاطي وکړي هغه په سم بدي مصرف نه کړي یا اسراف ترسره کړي نو نارینه نه شي کولی چې خپل اقتصاد ته پیاوړتیا ورکړي وروسته د اقتصاد کې باید د کور د سنبلس اقتصاد ویلی شي که ښځه کور سنبل نه کړي نو هغه اقتصاد نه شي جوړولی یا د اقتصاد په جوړتیا کې برخه نه شي اخیستلی او په بیا د اقتصاد بسري طرحه شي اقتصاد چې باید دا په نامحدودو وسایلو باندې محدود غوښتنې پوره کوي مطلب غوښتنې ډېرې دي وسایل کم دي نو دې پوره کول اقتصاد وایي ډېره مننه سهیل صاحب بله اړیکه اخلو سلامونه جوړ پخیر اړیکه مروغه ده جوړ پخیر قدم نوردونکو تاسو هم کولی شئ په خبرونه کې را سره برخه واخلئ همدې موضوع پر اړوند که کوم نظریات در سره شریکولی شئ شریکه کئ بله اړیکه لرو سلامونه جوړ پخیر راځو مولوي صاحب تاسو ته چې اړیکه اخلو بیا به پوښتنې ته راشو اړیکه لرو سلامونه جوړ پخیر اړیکه مروغه ده جوړ پخیر وعلیکم السلام ډېر پخیر راغلئ څوک او له کومه ځایه
رحمان الله موضوع به د اوریدلی وی خزو په کورنی اقتصاد کې ونده تاسو په څومره ګټه ورده بالکل ګټه ورده بعد مهرباني bale bale غاک موورو مهرباني هلو غاک موورو مهرباني اړیکه مرو غدا مهرباني اړیکه پریشوا مولوی صاحب دا چې د خزو ونډه په اقتصادي برخه کې ډیره موثره ده او ځینې کسان په لیرو پرتو ولسوالیو کې ورته برخه نه ورکول کېږي هلته برخه ورته نه ورکوي دا محدودیتونه ولې دي لامل یې څه دی که په لنډ ډول ووایي جناب زیرک صاحب زه تعلیم کچه ټیټه ده په لرې پرتو سیمو کې د تعلیم له تعلیم سربیره که نو د دې وجه نه خلک د حقوقو نه خبر نه دي چې ودرېږه خلکو ته څومره خویندو ته یا ښځو ته څومره حقوق مونږ ویر کړو هغه وایي چې خو په کور کې زه نارینه یم بس ټول صلاحیتونه ټول حقوق ما ته محفوظ دي زما په لاس کې دي ښځه څه کوي چې داسې کارونه کوي ښځه حتی مونږ ګورو بعضې ښځې کله چې نارینه مریض شي هغه سي ډاکټر ته د ځان دپاره ښه دوایي راوړي معمولي هغه چې شي مریض چې شي هم ځان دپاره دوایي راوړي ډاکټر ته ځان ښیي خو ولې ښځه یې چې ډېره مریضه هم شي چې څوک پورې غورځېدلی نه وي تر هغې یې نه ډاکټر ته وړي نه دوایي ورته راوړي نو دا په دې وجه باندې چې زمونږ اکثر د لرې پرتو سیمو خلک چې کوم دي هغه د دې حقوقو نه خبر نه دی چې ودرېږه ښځه په ټولنه کې څومره حق لري کله که د مدني ټولنو په رقم یا د مدنیت په رقم شهري ژوند یا ټولنیز ژوند نور خلکو په رقم خبر شي د حقوقو نه ښځې ته خپل حق ورسوي د دې د خپلو حقوقو نه خبره کړي زه وایم چې انشاءالله العزیز بیا به ښځه هم خپل حق غوړي او دای به هم خپل حق ورکوي خو زمونږ اکثر نارینه چې کوم دي په لرې پرتو ولسوالیو کې یا په لرې پرتو سیمو کې د خپل د ښځې حق نه د خپل ځان حق نه هم نه دي خبر د ښځې ته به څه حق ورسوي ډېره مننه اړیکه لرو سلامونه جوړ خیر اړیکه مروغه دا جوړ خیر بله اړیکه اخلو سلامونه جوړ خیر قدر نوردونکو تاسو هم کولی شئ په خبرونه کې را سره برخه واخلئ کم نظر چې پر همدې موضوع لری لمک سره شریکه کړئ ښځه د اسلام په هنداره کې د عامه پوهاوي خپرونه ده چې د بشري حقونو د څار ادارې لخوا وړاندې کیږي چې نن مو موضوع ټاکلې ده د ښځو په کورني اقتصاد کې د ښځو ونډه اړیکه اخلو سلامونه جوړ بخیر السلام علیکم علیکم السلام ډیر بخیر راغلی څوک او له کومه ځایه مننه از درغنه زیارم د پکتیا له تریو د بیسخه زرمینه خوري ډیر بخیر راغلی موضوع به دی اوریدلی وی د خزي ک په کورنۍ کې اقتصادي برخه کې څومره موثر رول لوبولی شي ک برخه ورته ورکړل شي نظر مو اورو ها بالکل البته زرغنه هم در زرمینه نه زرغنه مهرباني خوري او خاصه خو ډیر حق لري بیت دوته په غتی اقتصاد کې برخه ورکړل شي ځکه چې دې تخو یو یوازې خپل ځان نه وي ورپغاړي دا ماشومان لري داسې مجبوریتونه ډېر زیات دي ځکه چې زموږ هېواد کې اقتصادي حالت خراب دی د دوی خاوندان هم نه شي کولی چې په یوازې توګه د دوی د ماشومانو تربیه وکړي د دوی د تعلیم کام وکړي د کتابونو د دغه وسایلو لپاره خو ښځې ته باید حق ورکړل شي چې دوی زده کړې وکړي او یا څو وظیفه یې ساتي ډیره مننه زرغونی خوري چې راغلی خپرونه کې مرا سره برخه واخله او نظر مرا سره شریک کړو بله اړیکه اخلو سلامونه جوړ بخیر قدرمنو اوریدونکو ښځه د اسلام په هنداره کې د عامه پوهاوي خپرونه وه چې موضوع مو ټاکلې وه په کورني اقتصاد کې د ښځو برخه یا رول پر همدې موضوع مو خبرې وکړي له تاسو دواړو څخه ډیره مننه مولوي صاحب ماویا او ترڅنګ یاباسي صاحب چې راغلي خپرونه کې مو راسره برخه واخیسته له تاسو هم مننه ډیره مننه قدرمنو اوریدونکو په همدې سره د ښځه د اسلام په هنداره کې د عامه پوهاوي خپرونه پای ته ورسېده تر بلې خپرونې ښې چارې ښځه د اسلام په هنداره کې
خزه او عدالت. اعدلوا هو اقرب للتقوى. ژباړه تاسو عدالت وکړئ دا له پرهیزګرۍ سره نږدې اړیکه لري. دغه خبرونه د بشري حقوقو او د رسنیو د سر ادارې لخوا تاسې ته وړاندې کیږي.